جی ہاں کم عمر چې د حضرت شیخ سمیع الحق شهید رحمت الله علیه پکټ باندې د آرام د پارو هغه عمر کې حضرت شیخ سمیع الحق شهید رحمت الله علیه د کټ نه پاسی دو مدرسې نه پاسی دو جماعت نه پاسی دو ټول کارونه پر خودل حضرت شیخ سمیع الحق شهید رحمت الله علیه د اکوړي د سرزمین نه روان شو د چار صدی تنګي سرزمین ته ورسېدو حضرت شیخ سمیع الحق شهید رحمت الله علیه کم عمر چې د آرام د پارو کم عمر چې د بسترې باندې د آرام د پارو په هغه عمر کې حضرت شیخ سمیع الحق د چار صدی تنګي ته لاړو د پیغمبر د عزت د ناموس د پاره صدا بلند کړه आवाज بلند کو په دغه انداز سره شیخ سمیع الحق شهید رحمت الله علیه د پینډې سرزمین ته ورسېدو د پیغمبر د عزت د پاره صدا بلند کړه आवाज بلند کو حضرت شیخ سمیع الحق شهید رحمت الله علیه ما زیګر نه بعد آرام فرما شو ما هم نه بعد بیا د پیغمبر د عزت د پاره د ناموس د پاره پروګرامو ځان قربانی دلو حضرت شیخ سمیع الحق شهید رحمت الله علیه ما زیګر نه بعد شهید شو ما سوچ کو الله شیخ سمیع الحق شهید شو ما تاریخ د حضرت عثمان صاحب وکتو ما وی الله زما شیخ سمیع الحق قدس دا شهادت وګورم په دغه انداز د عثمان ابن غفان شهادت وګورم د عثمان ابن غفان شهادت ما وکتو ما تاریخ کولاو کو ما احادیث وکتل چې دلته د شیخ سمیع الحق شهادت ما وکتو ما وی الله دا دوانه خو په یو انداز کې شوی دی ویلو والا وی څنګه ما وی د شیخ سمیع الحق شهادت وګوره د عثمان ابن غفان شهادت وګوره عثمان ابن غفان مظلوم شهید شو شیخ سمیع الحق مظلوم شهید شو عثمان ابن غفان سره ظلم وشو شیخ سمیع الحق سره ظلم وشو عثمان ابن غفان د جمعې پر شهید شو شیخ سمیع الحق د جمعې پر شهید شو عثمان ابن غفان مازیګر نه بعد شهید شیخ سمیع الحق مازیګر نه بعد شهید عثمان ابن غفان ماهم ته قریب شهید شو شیخ سمیع الحق ماهم ته قریب شهید شو عثمان ابن غفان سره ظلم وشو ستم پہ وشو شیخ سمیع الحق سره ظلم وشو ستم پہ وشو عثمان ابن غفان سره غداری شوی وا شیخ سمیع الحق سره غداری شوی وا عثمان ابن غفان پتور چړو شهید شو شیخ سمیع الحق پتور چړو شهید شو عثمان ابن غفان پسې د اسلام جامه کې غدار رالل شیخ سمیع الحق پسې د اسلام جامه کې غدار رالل عثمان ابن غفان په دردمندانه انداز شهید شو شیخ سمیع الحق په دردمندانه انداز شهید شو عثمان ابن غفان چې شهید کېدو اسلامی حکومت شیخ سمیع الحق چې شهید کېدو اسلامی حکومت عثمان ابن غفان د مدینه ریاست مدینه کې شهید شو شیخ سمیع الحق د پاکستان دارالخلافه بیریا ټاون کې شهید شو عثمان ابن غفان چې شهید کېدو حکمران موجود شیخ سمیع الحق چې شهید کېدو حکمران موجود عثمان ابن غفان د 82 سال په عمر کې شهید شیخ سمیع الحق د 82 سال په عمر کې شهید عثمان ابن غفان سره ظلم شوه شیخ سمیع الحق سره ظلم شوه د عثمان ابن غفان انتقام رب واغشتو د غمل ګرم واغشتو د شیخ سمیع الحق انتقام با رب اخلی او مون اهل سنت پم اخلو ان شاء الله.